integration by parts. Integration by parts کې زه تاسو ته څو خبرې کوم. لکه څنګه موسی ډیریویټیو کې ده کنه، ډیریویټیو که تاسو ته یاد وي ډیریویټیو کې که موسی داسې فنکشن راغو یعنی f of x multiplied by g of x که داسې فنکشن سره راغو with respect to x نو دا مو ارمیشا دپاره یو رول وکې استعمالولو څه هغه ته مو ویله که تاسو ته یاد وي هغه ته مو ویله پروډکټ رول. پروڈکٹ رول موسا څنګه او پروڈکٹ رول نه ما متخصتا پروڈکٹ رول موسا دا شی او څه مطلب پہلے کو چھوڑ دو اوالیو مپریخو پہلے کو چھوڑ دو دوسرے کا ڈیریویٹیو ویم ایون ای ڈیریویٹیو جی آف ایکس نے ڈیریویٹیو واخا ود ریسپیکٹ ٹو ایکس پلس اندسی دوسرے کو چھوڑ دو پہلے کا ڈیریویٹیو ود ریسپیکٹ ٹو ایکس یعنی ایف آف ایکس दूसरे को छोड़ दो पहले का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू एक्स. नो अंदसी इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स याद है मूसा का फॉर एग्जांपल मौसा रेट सपोज रोशी product of two function like let's suppose वालेकुम sin x square multiplied by sin x का integral with respect to x. या for example मौसा रोशी integral of f of x multiplied by g of x with respect to x کا دو انټیګریشن رسا راغلو دا شی فارم کې انټیګریشن راغو اغوی د پاره بمو ارمیشا د پاره استعمالو انټیګریشن بای پارټس پیګو د خبرې سوچ کا ہوتا انټیګریشن بای پارټس اول خدا دې چې مو ډیریویټیو کې پروډکټ رول ویل دی پروډکټ رول مسیدی برابر دی already متتوالی کالو پروډکټ رول از equal to this so this is equal to دا ذلیکا شم څه نیکسٹ بچے شیرسا دا زدا شالی کاشم څه ډیریویټیو اف f of x multiplied by g of x with respect to x ایدی ډیریویټیو څه ده دور سره برابر ده د f of x multiplied by g of x کا ډیریویټیو with respect to x د g prime of x یالی کاشم پلس اندسی g of x کا ډیریویټیو with respect to x f of x का derivative with respect to x does f prime of x या लिखा शो ओई शोई दी पोरे वाय रता जी दी पोरे पोई शोई ओ के दे जी सदीनी पोए वो सोच का होता वो से गांव دا چې کوم رائټ سایډ ته دی دا رائټ سایډ نه دا شفت کوم لیفت سایډ ته چې دا شفت کوم لیفت سایډ ته دالته اوس پلس ساين دی یعنی چوک شفت کوم یعنی دا یو شفت کوم g of x multiplied by f of x شفت کوم نو څه دا رائټ سایډ ته شفت کوم مو سب پاتې شي لیفت سایډ ته لیفت سایډ ته شفت کوم f of x multiplied by g of x به ایو سایډ ته پاتې شي and derivative of each derivative of f of x multiplied by g of x का derivative with respect to x minus chebshirsa minus shibarsa g of x multiplied by f prime of x सही शो जी this is equal to वो सरते आई next step के रहते आई so integrate both sides अर्धवा साइडों ने चे का integrate both sides अर्धवा साइडों ने चे का integrate का so अर्धवा साइडों ने integrate का वो मुसाबशी integral of f of x multiplied by derivative of g of x with respect to x is equal to integral of chebshirsa derivative of f of x multiplied by g of x with respect to x का derivative with respect to x minus integral of g of x into f prime of x with respect to x सही शो जी वो सोच का होता वो अवाल एक्सरसाइज नमक के कलम स्टार्ट को मोतस्तवीली वो इंटीग्रल वो डेरिवेटिव एवोबल रिवर्स प्रोसेस दी
نو مطلب که فار ایگزامپل ډیریویټیو اف ا فنکشن رسراغو اف اف ایکس انټیګرل اف ډیریویټیو اف ا فنکشن یا راغو یا ډیریویټیو اف انټیګرل اف ا فنکشن راغو کته استیادوی مداشه علی کلو ډیریویټیو اف انټیګرل اف ا فنکشن with respect to x کراغو رسجی دا اردوا مو ډایرکټ لیکای شو چې دا مو د اوریجنل فنکشن برابر دی پلس وس مو سی چالو کانستنٹ د پاره صحیح دی جی نو مطلب زدا لیکای شوم دا هم سچې شو انټیګرل اف f of x into g prime of x لیکای شوم with respect to x is equal to دا بر سچې شي دا بشیر سا derivative or integral or the reverse process یا inverse process of each other دا دوا د یو بل چې دی inverse process دی derivative or integration صحیح دی جی څه کله دا دوا د یو بل inverse process شو جناب نو دا دوا به یو بل کینسل کی مسبباتی شي f of x into g of x بپاتی شي رسا minus چه برسا پاتی شي integral of g of x into f prime of x with respect to x پیگوی دا خبری نی وہ سوچ کایا بتا وہ فرمولا لگا سمپل کو جانتا مزید سرت آئی وہ دسیرت آئی وہ سرت آئی چا لیٹ کا جناب لیٹ کا یو موسا برابر دے دا ایپ آف ایکس نو ڈی یو یعنی ڈیریویٹیو آف یو with respect to x دا برسا برابر شی دا ایپ پرائم آف ایکس ڈی ایکس وسا دالتا لیکم اصل کی ڈی ایکس کا موسا ڈیویژن کے دے دا سوائے ملٹیپلائڈ شو رائٹ سائڈ تا مطلب اصلیات کی دام وسدسی دے ڈیریویٹیو آف یو with respect to x دور سا برابر دے the derivative of f of x with respect to x برابر دے پیگ وید جناب نو چکالا دا دی برابر دے نو ڈی یو بشیموسا f prime of x with respect to x and this is a let suppose v is equal to v برابر کام the g of x. Now this implies that the derivative of v with respect to x dobar sa barabar shi the g prime of x ka derivative with respect to x lihosa x mada dx mada siwa alta multiplied ko pego da habare ni sahi de da dagna che jod sho da chukum de dagna jod sho a prime of x pego da ni dagna jod sho a prime of x دا डी एक्स चुकुम दे دا राइट साइड वाला دا مدالتا ملٹیپلائڈ کو ڈینومینیٹر کی چکم دے پوشوئے ونی اجا کمو ڈیریکٹ دخ شکل کی والی کلو اندسی دبل سٹیپ کیا دا ڈی وی چکم دے دالتا ڈی ایکس مو سوالی کلو دخ شکل کی ڈیریکٹ چپارک نکوی پوشوئے ونی جناب اس ویلیو کی پٹ کا جی پرائم آف ایکس انٹو ڈی ایکس دار سا برابر دے کتو سی وکسوئی دور سا برابر دے دا ڈی وی نو زبا سپورٹ کم دس از ایکول ٹو زبا پورٹ کم جناب انٹیگرل آف ایپ آف ایکس بجائے بپورٹ کم یو اینڈ جی پرائم آف ایکس انٹو ڈی ایکس بجائے برسا ڈی وی شی از ایکول ٹو ایپ آف ایکس بجائے یو جی آف ایکس بجائے وی مائنس انٹیگرل آف g of x بجائے v and f prime of x into dx بجائے dv بپورٹ کم. This is the formula that is used to solve the problem of integration by parts. اول خدا خبر دے چھ موسا ڈیریویٹیو چکلا ایو فنکشن روشی مطلب a product of two function روشی یو گب دتاوا لگاوم اوس م فیسبوک تاسو ته شیر کوم تاسو مو خپل مین شیر کوئ ټول ته شیر شي ان شاء الله صحیح نه سوچ کا ہوتا اول خدا خبرات مطلب متدا پاته دی چې فار ایگزامپل مو سا پروڈکٹ اف ٹو فنکشن راشي یا غوي کا ز ڈیریویٹیو وکم اغا ڈیریویٹیو څنګه سره چی مطلب پہلے فنکشن کو چھوڑ دو دوسرے کا ڈیریویٹیو پہ ایک ودا خبر نہیں پلس اسی طرح دوسرے کو چھوڑ دو پہلے کا ڈیریویٹیو صحیح دے دویم نے ڈیریویٹیو خلو اس اول خما ڈیریویٹیو فارمولا استعمال کا پروڈکٹ رول میں استعمال کو دا چکم دے دغه فارمولا ته د مویایو څ پروڈکٹ رول پیګو داونه دی فارمولا ته مویایو پروڈکٹ رول this is called a product rule so هله دی بوره پوښوي وس خبرې ته سوچ کای
اوس دا ډیریویټیو with respect to x څه کله مو واخو کنه g of x دا تاسو ته مو ویلي دي چې موږ ډیریویټیو څو نوټیشن دي ډیریویټیو مختلف نوټیشنز دي یو نوټیشنز ډیریویټیو څه کوم نوټیشنز دی یو نوټیشنز ډیریویټیو دی ډیریویټیو نوټیشنز کې اول نوټیشن دی چې مو لیکو derivative of y or derivative of f of x with respect to x or with respect to independent variable دویم نوټیشن دی چې هغه ته مو پرایم نوټیشن لینګرانج نوټیشن y پرایم یا f of x پرایم دریم نوټیشن نیوټن نوټیشن دی چې هغه مو لیکو ډاټ باندې لیکلو مو څلورم یو نوټیشن مو صدا شیا نوټیشن و څه مطلب d f of x مو لیکلو په یوه د خبرې نه کیپټل d مو لیکلو سا مطلب دا څو نوټیشنز مو مسا ځکه ځنه آی چې د لینګرانج نوټیشن کوم دی د تا کوشي نوټیشن نه آی په یوه د خبرې نه نو دا صرف اور صرف ڈیریویٹیو آف جی آف ایکس ود ریسپیکٹ ٹو ایکس تو مچے والی کلو صرف پرائم نوٹیشن کی موالے کلو جی پرائم موالے کلو اندر سی ڈبل موالے کلو اے پرائم آف ایکس وہ خبری تا سوچ کای جی وہ سرت ای نیکسٹ دویم کی رت ای دویم رت دس یی چې دا رائٹ سائیڈ تا کوم دا کوانٹیٹی دے دا ټرم دے دا مکمل شفٹ کا لیفٹ سائیڈ تا نو ما د سیوا کا دا مخبل ځای باندې پرې خو دا چې کومه کوانټیټی ده دا مخبل ځای باندې پرې ها زید دا ریڈ مرکر سکا ہوں اس کو یہاں پہ چھوڑ دیا اور ہم نے اس ٹرم کو رائٹ سائڈ پہ سوری لیفٹ سائڈ پر شفٹ کر دیا صدام لیفٹ سائڈ تا شفٹ کو وہ اس مسا لیفٹ سائڈ تا شفٹ شو اغن بعد سموا کہ ادوا سائڈونه ما انټیګریټ کا اوس ادوا سایډونه مې انټیګریټ کوم مو انټیګریشن کې دا ویلي دي چې انټیګریشن از د ریورس پروسس اف ډیریویټیو ریورس پروسس اول ریج مداویلی او ریورس پروسس اف ډیریویټیو ا ډیریویټیو ریورس پروسس ده نو ریورس پروسس ده انټیګرل و ډیریویټیو څخه کله یو فنکشن باندې په یو ټیم ولګيږي هغه ډایرکټ د اوریجنل فنکشن برابر صحیح دی جی نو څخه کله د ډایرکټ د اوریجنل فنکشن برابر دی جناب وہ صورت ہے وہ صورت دسی خبره کا چې انټیګرل و ډیریویټیو مو نه ولګواله نو دغه دو یو بل کینسل کو د موس ډایرکټ اوریجنل فنکشن راغو دا د کومر ریډ سرکل کې گفتاو کو دتا پوه شوې دی پوره اوس خبره ته سوچ وکوي در سره ډایرکټ اندار راغو اوس صورت اچي اوس صورت دسی ای سلیټ کا یور سره د اف اف ایکس برابر دی No derivative of u with respect to x دور سا برابر دے the derivative of f of x with respect to x دام لیبنیٹس نوٹیشن ویر کڑے دے بیام پرائم نوٹیشن تا وڑا والا رنگ ڈانچ نوٹیشن تا اور dx دے دا چکم dx دے دا dx دا کم سرکل کی تاو کو دا dx میں ڈیریکٹ آلتا ملٹیپلائڈ کو پوش ہوئے ونی جی so دا dx میں ملٹیپلائڈ کو اس مسا شو this is equal to اندسی وینی میان داشه پروسس وکو ډیریویټیو مو نه اوخستو جی پرایم اف ایکس ډی ایکس پاتې شو نو پاس پر ملی کې ما یو پارا اف اف ایکس پارا مو پټ کو چه اف اف ایکس پارا مو پټ کو یو اینڈ جی اف ایکس پارا مو پټ کو وی په یوه د خبرې نه او جی پرایم اف ایکس ډی ایکس پارا یعنی دغه د پارا جی پرایم اف ایکس ډی ایکس د پارا چا د پارا دغه د پارا جی اف ایکس ډی ایکس د پارا دینه مدام څوک دام د ډی وی برابر پټ کو پوه شو ونی جی صدا می ډی وی برابر پټ کو اندر سے ا پرایم اف ایکس ډی ایکس دام د ډی یو برابر پټ کو نو مصدا پرملا را غدال ته ډی یو د کسي خدای پرملا در دوباره پروف کا کنه میسټیک رس شایو this is called ډی یو پوه شو ونی جی اوس منی پوه شو سهیلا ما ته هو انټیګریټ ډیریویټیو کی مساله آسان او فار ایگزامپل زه انټیګریشن ولایو مثال خلم لیټ سپوز انټیګرل اف ایکس کا سکوائر ساين اف ایکس ود ریسپیکٹ ټو ایکس اوس خبره ده چې سر زدي کی یو چا وهم وی چا وهم so derivative کوم سره تلو derivative of f of x into g of x with respect to x سره تلو दो हम डायरेक्ट निकालो तो मतलब पहले फंक्शन को छोड़ दो दूसरे फंक्शन का डेरिवेटिव लैग्रांज नोटेशन में इस्तेमाल को प्लस दूसरे फंक्शन को छोड़ दो दूसरा मपरे हो पहले का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू एक्स पे कोई खबर नहीं आगा कि खुसर से प्रॉब्लम ना हो खुद ही के दाल तमो से यू और डीवी दे सर यू इच बराबर वो हम वी इच बराबर डीवी इच बराबर वो हम डीवी सोच का होता यू बो मुखलू दीद पारा बो यू रूल इस्तेमालऊ च अगर रूल ते आई एल
A T E isolate method دا یو څه کوم دی یو به ځاندي ترتیب سره خلم یو به اول خلم خو اندي ترتیب سره خلم خو isolate method مطلب څه دی isolate method وته ای ایدی method مطلب دا دی څه آی څه کوم دی د متظاهروي انورس فنکشن کته س انورس فنکشن راغو بل فنکشن پروډکټ وو نو اول یو انورس فنکشن واخه ابل تنماویر کا डी وی پیګو ده خبرې نه دوام ال یعنی ک لوگریتمیک فنکشن د سره راغ log فنکشن ک لوگریتمیک فنکشن راغ نو یوتا لوگریتمیک فنکشن نماویر کا یو اول ال واخه اور دوام کا بل څه فنکشن نی د ساغه تمغه نماویر کا صحیح دی جی دریام ا کر سراغو دا ایچ کوم ظاهروي الجبرائک فنکشن یا الجبریک تاسو ته آیو الجبرائک فنکشن کی کوم فنکشن رچی لکه فار ایگزامپل کانسټنټ فنکشن الجبرائک فنکشن کی رچی لکه فار ایگزامپل 1 راشي د سپېګو د خبرین 2 راشي دوام موسا ویریبلز یعنی پولینومیل صورت فنکشنز دی کنه لکه فار ایگزامپل x کا سکوئر x کا کیوب x پولینومیل فنکشن یعنی ڈگری 1 2 3 any ڈگری والا دا ټوله الجبریک فنکشن کی راځي کدا د سراغو اندسی دا بیو ترتیب سهالی دریام لاست टी کا ट्रायग्नोमेट्रिक फंक्शन د سراغو ट्रायग्नोमेट्रिक بخالی بیا اول بل څه چوي د سوال به بغا بیا بل خالی پیګو د خبرې نه یو برابر باندې شخالی لاست کوم د لاست درسا ای ایکسپوننشل فنکشن کا ایکسپوننشل فنکشن د سراغو ایکسپوننشل فنکشن یو ایکسپوننشل فنکشن وو یو بل فنکشن ورسا پیګو د خبرې نه वो सोच का होता एक्सपोनेंशियल फंक्शन या बल फंक्शन वो सोच का होई जीवता मुसा दा एग्जांपल दे वो उसका मुअक्सु योर सा पोलिनोमियल फंक्शन दे पोलिनोमियल फंक्शन मुसा अलजेब्रिक फंक्शंस दी अलजेब्रिक फंक्शंस एंड कदा मेथड इस्तेमाल ना को कना ایدی کوېسچن سوال کوله مو ته مشکله په دې ده چې ځنه کېدای شي مو سداسې فنکشن راشي مسکان چې هغه انټیګریشن مو سه پاسیبل نه وي پیګو دا خبرې نه صحیح ده کنه نو چې انټیګریشن یې پاسیبل نه وي ته سه انټیګریشن یې نشي کولای بیا د مشکلات جوړوي پیګو دا خبرې نه دویم رسه چې ده ټرایګنومټریک فنکشن اوس ټرایګنومټریک فنکشن टी فنکشن ده پوښوي کوېسچن نه صحیح ده جی کدا میتھڈ استعمال نکو کیدای شي تاسو ځنه د سی فنکشن راشي چې هغه انټیګریشن تاسو پاسیبل نه وي ان دی واجنه ته کوېسچن سوال نکي صحیح دی جی اوس کا څه وتا اول یو حلو یو الجبریک فنکشن مخ کې ده کا ټرایګنومټریک فنکشن مخ کې ده انسر اوکے میسج کې ټوله الجبریک فنکشن ده مخ کې ترتیب کې دغه فارمولې کې کا ټرایګنومټریک ده هم چې یو مسا برابر ده د x کا سکوئر پیګو د خبرې نه and چې یو رسه x سکوئر برابر ده ډیریویټیو اف u with respect to x د بشیر سره 2x dx بشیر سره and ډبل چې کله یو مو واخستو ډبل ته dy نه ماویر کا څه نه ماویر کا dy رسه برابر ده د چا برابر ده د sin of x dx برابر ده پیګه د خبرې نه اوس دار دوا سایډونه انټیګریټ کا یو سایډ یا بل سایډ یا انټیګریټ کا نو مصاب انټیګرل اف डी وی د وی برابر ده انټیګرل اف ساين اف x ماینس cos اف x برابر ده پیګه د خبرې نه صحیح ده کنه اوس خبرې د سوچ کای this is equal to ووس کا فار ایگزامپل مسکان دالته تو انټیګریشن وکویا डी وی درا واخستو تو ویل څه دا ترتیب نه استعمالوم دالته پر ملي کې بیا انټیګریشن د کیدای شي د سی فنکشن د انټیګریشن نه بعد راشي اول سټپ نه بعد وی د سبا د سی فنکشن راشي چې ته دوباره انټیګریشن نشي کولای پیګه د خبرې نه was this is equal to دا بچی شي رسا سوچ کا ہوتا جی this is equal to دا بشي رسا by using formula چې در سا formula we know that musa formula there such integral of u into dv is equal to uv minus integral of v into du सोच क्या होता
یو رسا برابر شوه دی د څه برابر دی یو مو برابر خسته دی د x سکویر اور डी وی برابر دی د ساين of x dx y x so تاسو کوېسچن شو کنه شو جی کوېسچن انداشه وکنه x سکویر انټو ساين of x dx اوس وی رسا څه برابر شو یو رسا برابر شو یو اگین this is equal to یو رسا برابر شو یو می څه برابر دی یو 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 is equal to x کا سکویر डी वी څه برابر دی डी وی برابر دی ماینس cos of سوري وی رسا برابر دی ماینس cos of x ماینس انټیګرل of وی رسا برابر دی ماینس cos of x डी ماینس cos of x اندسي اگر سه څه برابر دی څه دوته डी یو डी یو رسا برابر دی 2x dx بشي صحیح ده this is equal to چه بشي رسا 2 minus x का square cos of x minus ضرب minus plus छह बशीर सा 2 बाहर हुआ तो x multiplied by cos of x dx y x उस दार है दा दोबारा मोसा product of trigonometric function and algebraic function दे कना दे जी वही रोता जी दे कना दे दौर सा बराबर शवे वो the 2x dx دا अक्सा डी और सा बराबर शवे वो the 2x dx बराबर हो सही दे जी सही शो का ना दा सर सही दी बराबर हो नुमुदा वाले कलो पोषवे वनी जी उस अगेन का से होता यू में दी बराबर हो हस्तो नो डी और सा बराबर शो द सा बराबर शो डी और सा बराबर शो डी और सा बराबर शो डेरिवेटिव ऑफ x रसाई 1 बराबर दे dx मवाली कलो सही दे जी अंदसी उस दख्त कसोई dv रसा बराबर दे दाजला काट कॉमना dv ज बराबर खलम द x cos of x into dx dv रसा बराबर दे द cos of x into dx no integral वाखा नो v is equal to a cos integration इच बराबर दे तो सिरता है a cos integration sin of x dx बराबर दे कना दे बराबर जी बराबर दे कना वोस दाबर सचेशी is equal to x का स्क्वायर दगा पूरे दा हो रीजन की दे सही दे जी this is equal to दा मुसा रीजन की दे सही शो मुसा चेशो this is equal to दा बशीर सा सॉरी यो मिनट this is equal to दा बशीर सा x का स्क्वायर minus x का स्क्वायर cos of x plus 2 multiplied by उस राइट हैंड साइड लेकम डायरेक्ट पदीची u into dv वशो u रसा बराबर दे u रसा बराबर दे 2 into u राइट हैंड साइड वाली को u रसा बराबर दे द x और v रसा बराबर दे द साइन ऑफ x सो खेला हुआ x उस में माइनस साइन ना हो चलो प्लस इंटीग्रल ऑफ उस बचे शीर सा राइट हैंड साइड की v रसा इसे बराबर दे v रसा बराबर दे द साइन ऑफ x और डी यूर से इस बराबर दे डी यूर से बराबर दे दगे पर मले द पारा राइट हैंड साइड द पारा द डी एक्स पोशवे वनी जी सही देखा ना दिस इज इक्वल टू छह बशीर सा माइनस एक्स का स्क्वायर कॉस ऑफ एक्स प्लस 2 सदा मल्टीप्लाइड का 2 इंटू एक्स इंटू साइन ऑफ एक्स प्लस साइन का इंटीग्रल 2 मल्टीप्लाइड बाई साइन इंटीग्रल दे माइनस कॉस ऑफ x plus ch plus c no this is equal to minus x का square cos of x plus 2x sin of x minus 2 into cos of x plus c this is the answer सही शो जी आखिरी स्टेप बता ना था कहूँ आखिरी स्टेप चुकुम दे दगाना स्टेप देर सदावक सो दख की दोबारा इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स लगेगी विली मुसा प्रोडक्ट रूल दे पेगवेदा हमारे नहीं प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शन दे इंटीग्रल ऑफ x into cos of x दे नो x चुकुम दे दो अलजेब्रिक फंक्शन दे दो मद u बराबर शो वेले अलजेब्रिक अवाल रची आइलेट मेथड के वक्त सो अलजेब्रिक अवाल रची ट्राइगोनोमेट्रिक द्वयम रची आगा बी dv बराबर कावी नो दा चुकुम दे दाम मकमाल ई dv बराबर को पेगवेदा हमारे नहीं दाम कमाल ई dv बराबर शो दारसा शो वीरसा चुकुम दे दौरसा बराबर शो च कलम इंटीग्रेशन वखस्तो एक cos इंटीग्रेशन sin dx बराबर दे सही दे
sin dx خو نه دی sin x دی د dx ملیا لیکلی دی صحیح دی sin x دی پوه شوی ونی د dx ما سې لیکلی او دار سه بیکاس کې لیکلی دی څه باکس د دونه تاو کومه که ته پرابلم نه صحیح شو جی نو sin x دی اوس موسه چې شو دایر سه لیفت هند سایډ شو دا چې کوم دی دا رانګ کومه دا چې کوم سایډ دی د ټونه علاوه دا لیفت هند سایډ شو یعنی انټیګرل اف u انټو dv شو په یوه د خبرې نه integral of u into dv شو اوس رائٹ ہینڈ سائڈ بھی چه شیر سا رائٹ ہینڈ سائڈ کی اول دی موسی u into v بالکل u into v u ما پوائنٹ کړه دی u رسا x ده and v رسا sin x ده نو بالکل تو مخپل والے کلو x into sin x مالے کلو پلس integral of v into du v رسا ایسا برابر ده v رسا برابر ده v sin of x du رسا ایسا برابر ده du is equal to dx دی پارا میں dx پوٹ کو نو this is equal to 2 سا مدہ multiplied کو 2 multiplied by اول مدہ multiplied کو بیا میں 2 سا دوبارہ دا multiplied کو ڈائریکٹ میں انٹیگریشن یا خستے دے ویلی دوا ٹرم دی کنا is sin x integration دے minus cos x no minus 2 سا multiplied so this is the answer of this question where تا پوش ہوئے ونی وہ چاویلے سر last step رو دا repeat کا